یو در رمضان میاشتا یو روجه ده، در روجه زن لفظایل دی، در رمضان در میاشت زن لفظایل دی. یو خو عام روجه در روجه خود رمضان بغیر انسان نویش دی خپل فضایل و فضیلت دی. در روجه دیر فضایل دی بازو تو بگیزه اشاره و کما. حدیث کی رازی ابو امامه رضی اللہ عنہ حدیث دی، امام احمد امام نسائی روڑے، وی اتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، وی زب رسول صلی اللہ علیہ وسلم موتی چی مرنی بی امر آخذو عنک، یا رسول اللہ بس دیس عمل لاتو خیجستان منگا واخلو، یو نصیحت راتو کا یو قیمتی عمل راتو خا. وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم موتی چی علیک بالصوم رجول زور ورکا، رجول دیر نیسا، فإنه لا مثل له، تخبر تقول فإنه لا مثل له. رسول صلى الله عليه وسلم عبادت خو سره شتينه روجني، و رسول صلى الله عليه وسلم عبادت دي بشان اطاعت ده سره شتينه روج زال وشت عبادت ته دوم روجت عبادت ته خو بو بختنو کې دا ډیر کم خلک جنو بدی ون عمل کې در رمضان د میشت علاوه نته بدل لك خلق ویني چاغو بده میش ته دري ورزي روجي ني سي دل خلق ویني چاغو بده د پیر او د جمعرات درو جني سي دل خلق چې الله سبحانه وتعالى توفيق ورکړي نو د دې ساتي رسول سمي فإنه لا مثل له روجي بشان عبادت خو سره شتي نه د یو فضیلت شو دوم فضیلت الله سبحانه وتعالى د دې عبادت اضافت ځان ته کړي او غسنګه ابو هريره رضي الله عنه حديث ته امام بخاري امام مسلم راوړې وي رسول صلى الله عليه وسلم وي چې الله وي اي الله دا خبره کړې ده كل عمل ابن ادم له دا ادم دا هر بچي عمل داغه دي الا الصيام سوي دروجين فانه لي نو دا زما لپاره دي وانا اجزي به او زبد دي جزا ورکوم چاته بيانو منه چې رب العالمين جزا پټ کی دیو عبادت نشراغی باغ سنگ بے حساب بے شمار اجرون بور کئی لدی ببدل کی نو اللہ سبحانہ وتعالی دا عمل خو خو چا عمل روجہ دا خود دا عمل اگر ثواب ہو خو نس ثواب لینا خور روجہ دا ثواب پتن لئی اولی والا اللہ دا اجر پټ کو دا عمل ام دی سی دے سکی چی دا عمل خاص دا اللہ دا پارا گو مثال کی یو سری روجہ نی ولی دا او دے بکی پٹ پٹ زن لسا خوری نموتا تو پتولی موتا تو اس پتنے کی دیش دے کمرک کی گناہ سے سخوری کی دیش دے گاڑی کی گناہ سے سخوری کی دیش دکان کی سخوری دا عمل خالص تا دو دا اللہ بمینس کی دے انسانوں تا دی پتنے لگی موز دے دا خو ملک رو خلقو مخ کی کو بل دیس عبادت تے خلقو تا پتولی خود دی دا پتنے لگی چی دی سڑی چی دا روجینی ولی دا سنگ دا آیتا بگی سخوری لیو کنا ظاہر کی کو کوئی خورو ویس کی نموتا تی نخبری گو چی سو برو گو پلسطن گوری دلینی نو زکر دا عمل پڑتے نو اللہ سبحانه وتعالی لگا جزا اگو علم پڑتا ہو ساتل در دی عبادت شرف تی درین فضیلت وارا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ ما حدیث تی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کری دا او دی دوکی دی امام احمد امام طبرانی امام حاکم دا حدیث روڑے والصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة قرآن وروجا ده بدأ قيامة بورز ده بنده ده بار شفاعت كي سفارش بكي جل جنة تبوزي يقول الصيام روجا بدأ خبرك أي ربي منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه يلا ده خوراك سخاك نما ده منا كده وده شهواتنا ومنا كده وده ورزي زما ده شفاعت قبولك او قرآن بدوي چه منعته النوم بالليل يلا دشبي ما ده خوبنا منا كدو ده بتاجود كو اللہ قرآن بيوي فشفعني في اللہ زمان ده شفاعت قبول كدو باركي فيشفعان رسول صلى الله عليه وسلم جريد مانو ده شفاعت بسجي ده بقبولش كم سلاج روجي ديري نسي نروجبه لشفاعت كي اسم غد فزيلت سلورم فزيلت وورا اللہ سبحانه وتعالى قرآن کی دا خبر کردی جسو کرو جی نیسی نو دوی دا پارا بزب بخانه ورکوم اجر عظیم برکوم اگر اجر خوالی نی
سورة الأحزاب كلاو إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات أو ديش الله دي صفات شمار كده كين مؤمنان مسلمانان رشتيني سابرا أجزي كون كي تولي ويلي بمنس كي بكي دام ويلي والصائمين والصائمات أو آغا سري جروجي نيسي وآغا زنان جروجي نيسي آيات بآخرة كاللو أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما اللا ندوي ده بارا بخانة تارا كرده أو يغد أجر بدوي له ركي وخوالي نجر أجر سري بنزم فزيلت أبو هريرة رضي الله عن حديث ده وصحيح بخاري صحيح مسلم كده رسول سموه الصيام جنة روجي جيدا يو دال لے دال دال پا جنگ کی خلق صرف آرہ استعمالی چیدی دی گزار نا بچی دشمن دا گزار نا دنشان دا روجی چیدا نا دا یو دال لے چیدی دی وور دی لمبو نا بچی جہنم دا وور نا لمبی نی دینا که بچکی گن وزان صرف یو دال ونی چن اگر دال سرے اگر دا روجی دی روجی انسان نیسی اللہ سبحانہ دا جہنم دا وور نا بچکی ابو سعید خدیر رضی اللہ حدیث پاگی گیداری وی مادر رسول صلی اللہ علیہ وسلم من صام یوما فی سبیل اللہ چاچی یورز رو جونی ودا اللہ پلاکی یورز بعد اللہ وجہه علی النار سبعین خریفہ اللہ سعید اللہ بردد مخچی دین الدابہ دی جہنمنا پا دمر فاسلکی لرکی لگا ویا کالو باندازکی دسی پا یورو جبان ودا حدیث ہم بسعید بخاری صحیح مسلم جو سردیر روی جینی سعید اللہ سعید اللہ بجہنمنا سنو لرکی شپگم فضیلت وارا روجه چیدن دا جنت داخلی دو سبب دے سهل رضی اللہ عنہ حدیث دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان فی الجنت بابا پا جنت کے دروازے دا یقال له الریان اگر دا سوئے لکی الریان جنت دیر دروازی سو دروازی جنت اتا جہنم سوئی دی وہ دروازی ہے نو جنت بھی دروازو کیوں دروازہ جنہا غیرون دے ریان یدخلو منہ الصائمون یوم القیامہ دا قیامت پورز با دیکھا مخلقو چی روجین ہو لی روجتیان دی دوی با پدغا دروازہ بانی داخلی گی لا یدخلو منہ احد غیروہم دوینا لوسک پدغا دروازہ نہیں جنہا نواتے یقالو این الصائمون دا آواز بکی کم دیا کسان چی روجین ہو لی ویلی ری فيقومون نعوب رباسي جمنغي لا يدخل منه أحد غيرهم أدين لو سكني شورنا وتالت فإذا دخلوا رسول صلى الله عليه وسلم قال دوي بدغ دروازة ورنا نوزي أغلق دروازة بس شيء لو بندش فلم يدخل منه أحد نبي بسوقهم نشورنا نوت هذه روزتيان نبات ودي دروازة سكون نوتيشي نابس ختم بندش فسيب بخاري سي مسلم كده حديث ومفزيلت وورا أبو هريرة رضي الله عنه حديثه أو ده حديث في صحيح البخاري صحيح مسلم كي رسول صلى الله عليه وسلم للصائم فرحتان ده روزتي سلي ده بارا دو خوشالياني دو كم سلي جروجي نيسي كان ده بارا سو خوشالياني دو دي أولاني خوشالي كم زي كده إذا أفطر فرح كلا جرو جماعتي ده قتم كده خوشال تجي تجي شوي وجي شوي نجد ما تنويني أو موازن بانقوي نبدأ ده خوشالي بس ما خوشالي ده الدنيا خوشالي ده دوما خوشالي وإذا لقي ربه فرح بصومه أبو كم رجل أقبل رب سلم لو شاء كم أجل تي داغب واتكالي جاغور در أخكاري كده بخوشالش دو خوشالي يعني دوا يو الدنيا خوشالي ده جاغا هر ما خام پدي روزي تيما نراجي جروجين ولي أو دوما خوشالي ده جاغا بآخرت كده أجل كلا دويني چه ده بيساب أجر او ده بشمار أجر او نعمتون او ده الله ورکی جدا بطالة در کلی روجی مبدل کی نبی عدد خوشحالی و ساجب خوشحالی اتم فزیلت رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کوئی او دام ده بحرادان حدیث ته بسعی بخاری سعی مسلم کشتی والذی نفس محمد بیده باقا رب من قسمی ده چاپلاس کی جر محمد صلی اللہ علیہ وسلم سالا لخلوف فم الصائم اطیب عند اللہ من ریح المسک وی در روزتی سلی دخلین چی کم بین زید دا اللہ پا نزبانی دا مشکو دا بین نا خده دا غین خوگ دے دا غین زور ورده دا مشکو دا بین سمر خوگی دا غین زیاد دا روزتی دخلین چی کم بین زینا دا غین زیاد دا اللہ خوخته دا اللہ پا نز دا بین چی کم دا روزتی دخلین زید دا غین خوشبونا غوره کتا سخیل کرده دا میدین یک اسم بین رزی چی کلا سوک سوونا خوری نبی دلی خلینا بین رازی دغ بین دا مشکو دا خوشبونا غره غره دا باز ملیان دا وی دا روجی پا خلبانی با مسواک نی استعماله لیکن دا کمزوری خبره و اولی
وی ګور رسول سموي چې د خولې د بین د دومره غوره او دومره د الله خوښته چې دې مسواک استعمال کړي د بین څه شي د به ختم شي. موږ د کمزوري خبره دي سره بین نه دا د معدې نه راځي او د معدې نه چې کوم بین راځي چې څوپورې د روټۍ نه خوړلې معده ډکه شوي نه د بین نه ختمي. که ته ډېرو مسواک استعمال کړي او ډېرو چې د خوله برش استعمال کړي او څه څه استعمال کړي خو دا نه ختمیږي. دا د روجې او فضیلت دی نه هم فضیلت واوره. د روجې د لاسه د انسان د زړه نه حسد بغز دشمنیانې دوکې دا قسم بیماریانې د دې روزتي سړي په زړه کې نه ګورې. هغې دلیل دی امام احمد بن حنبل رحم الله دا حدیث راوړی دی رسول صلی الله علیه وسلم وی صوم شهر الصبر وی د صبر دا میاشت نه ده. د صبر میاشت کومه ده؟ رمضان دا میاشت ده. رسول د صبر میاشت ویل ځکه چې د دېرش ورځې یو کم دېرش ورځې به صبر کې. وی د دې صبر دا میاشت د دې د روجې وثلاثة ايام من كل شهر او په هر میاشت کې درې ورځې روجې نیوه یذهبن وحر الصدر. دا روجی په دې سینه کې چې دنه سبوز پروتي دشمنی پرتی حسد پروتي حقد پروتي د دې روجو د لاسه شي د پاک روجی تی سړي زړه چې د پاک سوچت فضیلت لسمی وره. حدیث کې راځي امام احمد حنبل امام ترمذی راوړی وی ثلاثة لا ترد دعوتهم درې کسان دي چې د هغوی دعاګانې الله نه واپس کوي. او په هغو کې یو رسول سم ذکر کړی دی الصائم حتی یفطر روزتی سړی تر دې چې د روژه ماته کړي. نو په دې څو پورې چې د ده روژه وي د ده د دعاګانې د نه واپس کوي چې څه دعا دې الله سبحانه وتعالی نه غواړي الله سبحانه وتعالی قبلوي. تلک عشرة کاملة دا غلس ما پتا دی کی رجم کړي سرسری می زرد رجم کړي جدا فضیلت دا فضیلت دا نور کدی سی ما دا وخت جی تفصیل سره ذکر کوم. هر فضیلت چې کوم راغره نه خبر زم ډیر وبد شي خو دلس ان شاء الله کافی دلس په انسان کی تیزی پیدا کی کنه پیدا کی زه خو هم چې مؤمن دي چې نیم حدیث وی تیزی کی پیدا شي. صرف دا حدیث کوم دی دغه اوس دغه یو فضیلت وبیان کوزه الله وی چې زه د هر عمل اجر ما خول دی الا الصوم سوای د روجینا چې دی اجر ما پټ ساتلی د قبر پر زور کوم. چې دا یو عمل په مؤمن دا یو حدیث په مؤمن کې سب تیزی پیدا کی خو بشرط دی چې مؤمنی په صحیح مانو سره او یو اسی دخلی مؤمن دخلی ایمان او عمل نه نو دوی ته کته سل فضایل بیان کی د روجی سل سل نو بیا په دې کې تیزی پدې کې تیزی نه راځي. نه دا لس فضایل یا فضیلتونه د ځان سره یاد ساتئ.